السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوډ ډیګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو د خیر اسره د سنډي ریز دا 8 نومبر 2020 8 نومبر 2020 دا تاریخ ته اتوار ریز تاسو مو ریکارډینګ کوو په کلی کې زوج صاحب مرحوم جان بدر کا محله ټټار خیل ایمیا دی ملکانونو او فوت شوی دا لا پوک دیو بشي الله دې ورته په بهترو جنتونو کې زی ورګي والد محترمہ راز بہادر اسلام بہادر اینڈ فضل بہادر سلام نی نی بجی دی جنازی تھی میرے روان سی صحیح شیش ہے پہلے تو میرا وہ دے چلے جنازگی طرف تصویر جنازی ٹیم بس پورا ہے تقریباً سو کم چیز ویڈیو گورے مرحوم ہی دیکھو رہے مغفرت دعوا کرے چھ اللہ پاک کی مرحوم ہو بشکی جمشید علام او بخا پارو مارو دغه زنه وو زمان نو وو زمان نو سونو زه خلا مو بخا شو تا کاسو سبب شو تا شي خپل لګي بدل شي ګوي شو نه لس ټیټ کنه بیا بسې شي ها بس تو نه ټیټ کله شي بس تو نه ټیټ کله شي سیده سه کوجو ماسه سیده سه علام بخا سیده کا کاټ سیده کا سیده سه مخ کسر سیده سه کنه پاروں والا مو بخا پاروں منڈی ما ہوئے ٹھیک ہے ہمارا بولے کا شروع ہوا
مشرا څوک نه جوړوي الله مو بخا ټیم نه چاست په سره بس د خیره سره جنازه وشوه زوجه صاحبه مرحومه جان بادر کا دیویا دی ملکانانو محل ټکار خیل کوټ دی کنان الله دی وبښي ان شاء الله اوس به شاکوت مقبره تر تصویر دفن سلسله به څنګه کې اجازه کیږي اب د طریقو د تاسو د دوه کوي د مقبره دی پورا دیویا دی میا صاحب دی فرشید کې دی صفیه جی صاحب دی یې د سیستر وخت اجازه کیږي عمر اگلے شہر میں ماما صحیح صحیح ودو سالون دی کوشو پټک دا جوړه کړو نو شوه ده راو دی بیزی دی مړه بیزی نو کور شو ته پاتره علي کو ته دی ونه او ته دی ونه او شي خال کو ته نه نه موږ څه پوهی ما څنګه خبر دوی خبرې درې او ته وکو یا کنه خو دی ګوډی ته لږ نه راوي کی چې دا ګوډی دی مو څه پوره دا دوی درې خبرې وکو الله تعالی دی او بش کی پاک پر ورته کو امين او خو دې نور خیر کی امين او ډیر پسې خپایو ډیر شاش زوا والا تعالی دی او بش کی پاک پر ورته کو دې موږ په نو کې والا تعالی دې ټول ته خیر دی اوس په ورو ده دې ټول ته خیر دی دا ګنا بي موري رغلي ده الله تعالی دې ټول ته خیر دی هر خل دې رمې رو دې په سبا دې ټو ټیک ټاک دې ما نه په شټ شټې ما شکر نه کوم شټې ما الله دې ټول دې دې کې چلې شاکوټ مقبرې ته به وځو روان یو دی خیر سره شاکوټ مقبرې طرف ته جنازه وشوله او بس حاجی صاحب دی ورپسې په دډرسن پسې شوته ویلوډ دی دغه دی بس دی خیر سره دغه دی کلی کې جنازه وشوله مو په مقبره کې موجود یو او تاسو ته د مرحوم قبر شیو زوجه صاحبه مرحوم جان بادر کا محله ټټار خیل کوټلی ګلان نن په کلی کې پاک رسیدلی او په دوی نیمې بجې جنازه ادا شوله او دا مو په دې مقبره کې او تاسو د قبر کتل شي څوکم چې دا ویډیو ګوره د مرحوم د پوره چې کوم دی د مغفرت د پوره دواګانې کوي چې الله پاک دې مرحوم وبښي او دا والد محترمه راز بهادر اسلام بهادر فضل بهادر دا یغې قبر دی او بس ویډیو کمپلیټ وګوره تر اینڈ پورے
او د مغفرت د پر اورته د وګونې کوي. ماشاء الله موږ د کلي څومره ګوډي دي په دې خبره کې الحمدلله مو یونیټي شته، اتفاق شته په مړي کې. څه ټیم کې چې د کابر کنستنې ټیم وي ټول خلک راوځي، او د جنازې په ټیم کې وبیا دلته په شاکوټ کې چې کومه دفن سلسله وي یار سړی خپل ګوړه بوسي، او په دې ځای کې چې کوم دی نو خپل ثواب په کې حاصل وي. ټول ګوډي ګوره جي هغه ګوټ کې یار روان دي. Estaba curtido, pero se estaba de que se quisiera.
سب سب کیے بس وندر میں وہ خدے پاک دی ہوتا غستر دے غستر لے رہا ایڈیرو خوشولے سر نصیب کی آمین اللہ دے بار نہ کی او بخ آمین بس دو مڑا خری جے دے کار سمرا منڈی ترڑے ہوئے بالکل بس دو سمرا چھ رگری خدے پاک دے دو ہم دے دیا جرویر کی آمین اور دے پتہ گا وانے خدے پاک سار تو اور سوا او اللہ دے مخ کے نور چھ سمرا مسافر پر بار دی اللہ دے کرونا نہ وسو کی آمین خدے پاک دی مجھ دو کلے دے ہر بلا نہ پامن کی وسو آمین سم آمین کی ٹول تو دو یاد پکو یاد اون پکور دے دا نہ چھ گنی دو مشاف کو بل نمبر بس اللہ دی خیر کی شو جی دے رمانہ دے دی رمانہ نے ملک سے مس دے دے مر ہما خور تو اس پر الفا اللہ کو کیوں بچو والا کو تیری پملے خال گتا دی زڑ صابر گیر کی امین سم امین بس دی خیر صدقہ دے قبر تیار شو دی مرحوم اللہ دی وبشتی انشاءاللہ مولا کونو پک شمے نا تو کو ور سرای مچ کوم دا مشیرون دی وای میں دا ما کی دا ما ولا ہائے میں ہا دل کی دلو کیسا دل کی دلو ہمیں تو پتہ نہ اڑی پتہ نہ خوش ہو سکے تو چپات میں تو پنیر ہو تو چپات میں تو پنیر ہو ہاں جی بس تو سو ویڈیو کمپلیٹ ہو کتا دا غدا کابر تیار شو او سو کم چی دو ویڈیو گورے اخری کی بیا دا تا ریکویسٹ کو چی مرحوم دے پورا دی مغفرت دوا کوی چی اللہ پاک دی مرحوم او بشخی زوجا صاحب مرحوم جان بہادر جان بہادر کا محلہ ٹٹھار خل کوٹ لکلان والد محترمہ ریس بہادر اسلام بہادر اینڈ فضل بہادر اللہ پاک دی او بشخی اللہ پاک دی دغه فیملی تا ټولو ته دی زړه صبر ورکی کمپلیٹ ریکارڈنگ مو د تو کو پدې خپل نیٹ ورک زما کله کوټلی کلان مونه اوس به تاسو نمو یی اجازهات غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به حاضر یم تر هغه پورې اجازهات اخلو الله حافظ الله پامان.